بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. په سوشل میډیا مارکیټینګ باندې زموږ ویډیو شروع دي او تر اوسه پورې په ما شپږ ویډیوګانې کړې دي. شپږم نمبر دا و چې ویډیو چې هغه په پینټرسټ باندې موږ بزنس اکاؤنټ څنګه جوړو هغه کچا نه کتلی، بره په دې رایټ کارنر کې تاسو په نوټیفیکیشن کې راشي هغه وګورئ په ډیټیل سره. دا ټیک دی، بیا تاسو ما تیر ځل کې ویلو ما ټولز به موږ استعمالو، باغ ټول به موږ په ډیټیل سره ویډیو کوو. وس سوري، پدې کې ما وس داسې وکړو چې دا ویډیو ما کوله نو مطلب نیٹ لوکټ کاروم نه کو او ویب سایټ کوم لګه مسلو، نو ویډیو ما ریکارډ کړه اوس زه کې زما आवाज را نه غې، نو ما وی چې زبر دا وسو کوم مطلب دې ویډیو نه وته سو کوم با اسانه به می ټیم بم ډیر نه خرابای، نو باق ویډیو نه زکوم. صحیح ده، ما تاسو ټولز ویلو پای کې منن منګ اونلی پل ټول استعمالو د انستاګرام لپاره. ټیک ده، چې انستاګرام به منګ منیجمنت دا غي څنګه کو او دا غي منګ اټومیشن څنګه کو، نو اونلی پل ما تاسو ویلو دا ټولز به منګ یو استعمالو، نو منیجمنت لپاره اونلی پل ټول منګ استعمالو. دا منګ نن اکچولی شروع کو، راځي اکچولی نیو ټیب ما کولاو کو اونلی پل می سرچ کو. ٹھیک ده، سرچ می کو دا ور نه ویب سایټ دا به تاسو کولاو غي اونلی پل والا چې کولاو کو ګوري. دا یو خبر ځان ته یاد وساتي، اونلی پل چې ده دغه وورز لپاره موږ ته بالکل فری اکسس راکې د وورز لپاره. کو تاسو بیا اخلي نو دا $5 باندې، تاسو ته $15 باندې بیا تاسو سره میاشتې پروزي. خو بده کې ټول سونو منیجمنت یا ټول د سوشل میډیا اویلیبل دي نن سبا، څه دی یو زبردست ټول دی. نو تاسو وورز د بالکل فری استعمال ولر شي، اوس بکځي اکاونټ جوړوم تاسو به چیک کړئ او باقی که تاسو بیا اخلی نو بده دې تاسو $15 اغسته شي. ټیک ده، کو تاسو بیا چلا مطلب پروفیشنل کار کوي نو ځنه دا اغسته شي. ها، اوس په ډیر اپونو کې خپل هم داسې مطلب دا منیجمنت والا سیستم شته کم چې مونږه دین کو، خو په انستاګرام او بده کې نشته. نو انستاګرام د پاره مونږه سکه اونلی پلټی سیمالو ساين اپ وای. صحیح ده، ساين اپ مو. ها ګوره، دلته کې راغی تا ته ایمیل ورکا او پاسورډ ورکا. نو چې ته به کوم ایمیل باندې جوړې زه اوس خپل بل یو ایمیل دی په هغې جوړ کړم. په دې باندې ما ټوټل په دې ویډیو کې دغه کړل ریکارډینګ نو ما پې جوړ کړی دی، باقي زه اوس بل اکاؤنٹ بیا نشم جوړولی ځکه زما بس ایمیل ضایع کیږي. نو ځکه زه یم چې مطلب زه د دې ویډیو نه تاسو پوه کړم. ها ګورئ، دا اوس ما خپل ایمیل ورکو او لاندې به پاسورډ جوړ کړو. ٹھیک ده، وایز داشمی 56@gmail.com اور زب پاسورڈ ورکما، پاسورڈ اینی تھنگ یو وانٹ. خدا دا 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 زئی نہیں دا پدی کی جدا کم کم ٹکی گینو دا قصیر اس پکیو سپیشل کریکٹر پکا دے، باقی ما اور کڑو یو سپیشل کریکٹر ورکنو زب ہے سٹار یا بدی چیزوں کے یو شے ہیڈ کم نو ما تو یا اسے یو سائن اپ سائن اپ دیو بتا سو بیا ای میل تے کوڈ ولی کی. ٹھیک دا، کسا سو رے انویٹیشن کوڈ چا درکڑے جو اگول اور کے کہ نہیں درکڑے مور کو. ٹھیک دا، ہیڈس اپ ٹو یو. ہاں ګوره، دا دي چې پوره تیار شو. ټیک ته مته پاسورډ سیو کې ځم چې او سیو وکا. ها ګوره، دا دي چې پوره تیار شو. وس مطلب دا ولنې د وایج پوسټینګ دی بیا بلډر دی بیا مانیټرینګ دی بیا سټریمینګ دی ته پکې سکے، نو موږ برا پوسټینګ باندې کلیک کوو. ټیک ده، خدای غینه مخکې ته زبل سخیم چې مخکې موږ د دې سیټینګ هم وکړو. نو دغه باندې چې تاسو کلیک کوئ تاسو به دې پیج ته مخ راوړي. ها وس مې چې لاندې بده کې تاسو دا ځای نه ګوري، لاندې لاندې راشي دقه دا سوري ګوره پدې کې خو موږ کم مطلب کلیک کوو نو باغې موږ کولای شو ویلکم بیک ټو اونلی فال سلیکټ دی پروډکټ یو نیډ، نو موږ ورا پوسټینګ کلیک کوو. صحیح ده، ځان ته یاد ساتي. خو دا غې نمک کې موږ زو چې سیټینګ وکړو دې دغه باندې په اکاؤنٹ سیټینګ باندې به کلیک کړئ. ٹھیک ده، چې کلیک هم کو نو دا ګورئ، اول خو ماته خپل ایمیل کنفرم کنو. ایمیل زما موبایل تر غل په لپټاپ کې زما دا ایمیل نه دی، دا نو به دې دي بیا په غي لینک باندې کلیک کوم دا کنفرم شي. ٹھیک ده، خو دلته کې خپل نوم ولیکای لکه زو اسو مجز خپل نوم ولیکم واجد هاشمی. ٹھیک ده، او سیو بای کای. ها ایمیل نه دی کنفرم، نو دا ایمیل خو به ماته تر غل نه دا بز سکوم مطلب الته نه وای ز بیا غ لینک باندې کلیک کوم نو دا حساب وشي. که پاسورډ چینج کوم بل غ چینج کول شي بس دی ماته ایمیل چینج کی نو نیو ولي غ زم جنا ز دشت به کنفرم کوم. ها لاندې ټایم زون دی، ټایم زون زماره کراچي الریډي راغست نو دا صحیح دی. وس دی دوانو کې دا مسله راګه ټایم پرمټ وای کته د 12 بجو نه پس 13 14 15 یعنی 12 نه پس 12 نه پس 14 14 15 او 14 په دې طریقه زی هغه 24 غنټه چې 24 غنټه چې کوم راځي او کنا ته چې د 12 غنټو نه پس 1 2 3 یعنی 12 نه پس
و یوا دوا درې سلور پنځو شپږ او موږ چې کم ټایم وایو دا غي بشان دي نو زنج زما را دي تر واړه و سیدا زم چې دورس نه پس یوا دوا درې او د سی کاونټ کیږي او ډیټ فارمیټ چې ته کم یو زم چې دسمبر 31 2017 په دې فارمیټ کې صحیح دی یا په دې کې صحیح دی چې کم یو سس خو صحیح دی ټو فیکٹر اتنټیکیشن به تاسو یاد ما په ګوګل دا کې تاسو باندې کړه او هغه کم بایننس کې نو دلته هم تاسو کور شي وس تاسو سره خپل فیسبوک کنیکټ کوئ یا ور سره خپل ګوګل کنیکټ کوي چې څه شی هم تاسو کنیکټ کوي هغه تاسو د ځینې کنیکټ کولی شي د سره ښه دا صرف د لاګ ان لپاره هغه نه دی هغه باندې به په کوم چې هغه موږ انسټاګرام دغه سره وسنګ کنیکټ کوو صحیح شو دا د ځینې پروش بس دا مطلب کنفرم شو صرف ایمیل کنفرمیشن پاتې یا بس بیا رستو کوم هغه به تاسو په خپل هم کولی شي مطلب تاسو به ایمیل لینک راغلی په هغه کلیک کړئ چې څنګه کلیک کړئ د ځینې ته ورولې وي تاسو یې دغه اکټیویټ شو ٹھیک ده د ځینې پورې زمونږه قصه څه ده مطلب هو شو اوس به مونږ اکچولی زو هغه پوسټ چې کوم آپشن او پاغي به کلیک کوو ٹھیک ده چې پاغي مونږ کلیک کو نو ګوره پدې بوس مونږ کلیک کوو چې پدې مونږ کلیک کوو مونږ به اکچولی شروع وکړو چې مونږ به وس مطلب هغه سکیجولینګ څنګه کوو د انسټاګرام د لپاره صحیح ده نو بیا زه په کوم چې دا ولې مونږ دا چل کوو ځکه الریډي ما تاسو په اول سٹارټ کوم دا خبره کړوا نو چې زه تاسو اوس ویم نو بیا په تاسو خپويږي ټیک دمو په غي کلیک کو نو اوس زه دیږي تر اوسم ګور تاسو مې وري بده کې ټولر سره دي بده کې فیسبوک شتا انستګرام شتا ټیک ټاک شتا پینټرست لینکډین شتا او ټوئیټر شتا یوټیوب دې دا باقي دا څه شي زونه دا ټوټل بده کې شته نو زه چې اوس کم اکاؤنٹ را اډ کوم هغه بدل تر راځي او بده کې یو خبر ځان ته یاد وسه دې بده کې موږ د یو شي درې درې اکاؤنٹ اډ کوو شو صحیح لکه زمو انستګرام نه یو اکاؤنٹ اډ کوم دوه پسې زنو اډ کوو شم درې دا شان د فیسبوک نو چې کله زموږ سره پیډ ورژن راشي پایګ موږ درې درې دا کور شو نن وسم موږ دا کور شو درې درې اټ کور ځکه وو ورځ زموږ سره بالکل فری ده ها اوس ګورای تاسو څو کې بدی انستګرام به کلیک کړئ دا چې په انستګرام موږ کلیک کو دلته به لاګ ان زموږ انستګرام کم یوزر نیم چې دا هغه بور کو یا کو تاسو ایمیل یا غبور کای زما یوزر نیم ده ما ایمیل نه ده بدی انستګرام کور کړه نو زه به غور کما او لاندې بخپل د انستګرام هغه پاسورډ ورکم ټیک ده دا ورک او اډ اکاؤنٹ وا لګ لوډینګ بو کی ګورې دلته بس اسو دا د دا زین نه به دي کی بس اسو اکاؤنٹ اوس اډ شي چې اډ شي نو زو کوم ها او ویب سټ د دې وجه نه ما دا ویډیو دوباره وکړو زموږ په ویب سټ کې مسله ده نو تاسو به دوباره باندې دا وکړو ما بیا به دوباره باندې وکړو اوس دا ز بیک کما او په دوباره باندې بس سو کم دی وجه اور ویب سټ از ټمپری ان اویلیبل بټ اټ از ریلی ناٹ فور سو لانګ وی دا زموږ ویب سټ الګ سات پر ان اویلیبل ده خو مطلب دوس پوښینو دي کې سکار کو په ټایم کې ځکه ما بیا دوباره ویډیو وکړه نو وس ګورای زه واپس لاړم اوري اخر ځګینه ویډیو سٹارټ شو ها ګورې اقز گیو کم چې ما ایمیل او پاسورډ ورکو سسو راغز کی پوری یاد دی کنه ایمیل او پاسورډ چې می ورکو یا یوزر نیم یا پاسورډ چې می دا انستګرام ورکو راغینه پس پتا وس دی سکرین راشي ګورې و زما اکاونټ دل تر واغز خلا ویریفاید نه دی و ګورې وس دا ته ویریفاید کای چل بو کی لګلان دلار شي لاګینګ ریکوست بس اس ته تلای تا دغه ته تلای کم ستا انستګرام اکاونټ چې دی هغه ته تلای پای کې بدلته کې ته یو بد دا شیرا شي د سې د سې الته بد سو نوټیفیکیشن کرا راشي پای کې ته وای چې دیس واز می صحیح ده چې دیس واز می ته وای کنه اوس دا زما موبایل ته دی راغل دی زې کومه لګ ایکچولی دیس واز می چې وای د دې څنګه پتاته هغه کنفرمیشن وشي بیا دا غینه پس پته کمپلیټ ویریفیکیشن باندې کلیک کیږي په کمپلیټ ویریفیکیشن باندې ته کلیک کیږي کنه نو دا بسو کی دا بستا یو نیډ ټو کنفرم اتھرایزیشن نه نو دا به تا ته اکسس درګه دلته بستا اکاؤنٹ خاصه یې اټ شي دا سور نشان بدل لر شي ګوره ها زو دا کومه زمو موبایل ته اکچولی راغل د شان سکرین بس موبایل ته په انستګرام کې راغل ایستانه ته پوس کوي چې دا کس چې کم اټ کیږي دا ته یې کنه نو ته ورته چې دیس واز می چې دا زما او سید وی سند ا نوټیفیکیشن ټو د ٹرسٹډ ډیوایسز ان دیس اکاؤنٹ یو کین ٹرسٹ ڈیوائس هغه یې کنه چې د ټول نو سیوا تا د انستګرام پاغي باندې استعمال کړی ټیک ته لکه سسر کم موبایل نو پاغي باندې تر ډیر استعمال کنه نو هغه ته دیو دا ریکوست ولي کې په انستګرام باندې ها ګورې د قبوې د زواز می دلته وینو وایسي د سسر په انستګرام کې برغه دلته تصریف طریقه خای د سر نو چې تاسو دلته کلیک کوئ نو د قبوې او کمپلیټ ویریفیکیشن باندې به کلیک کی ګورې دا به سشي و به شي ګورې لوډینګ بلګ وکي او دلته به زما اکاؤنٹ اکچولی اډ شي ټیک ده ګورې
کدا شان د لګ مطلب مسله کوي نو تاسو دوباره دوباره کوي الته نه مطلب الته نه صحیح نه کنفرم شو اساس موبایل کې انستګرام کې نو تاسو به الته نه صحیح کنفرم کوي بیا بل غین پس دا وای چې کمپلیټ ویریفیکیشن ٹھیک ده نو چې تاسو دا وای نو تاسو مسله بس شي حل بشي ورا اوس دوباره کوم اے وشو ٹھیک ده وشو وس کولاو شو سو شو ګوره زما انستګرام اکاونټ آی دی 8 کوی نه یې و زما غ ټوټل سټوریز او پوسټونه او دا ټول د دې سره سره شو کنیکټ شو په انستګرام باندې نو زه په انستګرام باندې دې جګینه سکول شم پوسټ سکیجولینګ کول شم اوس پوسټ سکیجولینګ مونږ وری په دې کو دې باندې مونږ پیسې وری دونه ورکاو ګورې تاسو ما ویلی یو خبره مې درته کړو ما یې مونږ به دغه کو مطلب کم پوسټینګ چې دې منیجمنت دی له مونږ 30% ټایم هم نور کو مطلب کم بول اور کو زکه مونږ په پوسټونو په یو ځای جوړ کو ډیر شي یا په دې اونلی فلټ کې دا شی دی کنه چې موږ د نورو ځګونو پوسټونو راغسته شو راغ دي نو پوسټونو راوالو خو خپل او دلته به سکیجول کو چې بای په 1 تاریخ پته دا وږي په 2 تاریخ پته دا وږي په 3 تاریخ پته دا وږي په 4 تاریخ پته دا وږي مطلب 30 تاریخ پورې ما دا پوسټونه چلے یو یو به ودی دی ټایم ما دې اپلوډ کې او موږ بلاټ شو تل په خپل مارکیټینګ ته ونخلو چې مارکیټینګ ته موږ ونخلو مطلب زموږ پوسټونه بزانی کیږي او مارکیټینګ موږ ته مینوال کوي یا هغه موږ اټومیشن اټومیټ کړای نو هغه موږ کوو ٹھیک ده نو مطلب دا شو موږ ځان ته کار ډیر زیات آسان کو دا خو کو تاسو پوړو کې لیول کوی تاسو پوه چي دي څه مطلب دی مطلب دا خو بز ځان هم پوسټ کوم خو نه دا بیا دي سي نه ای سر به مطلب کسان ډیری او مطلب تب ډیرو شزونو منیجمنت کې نو او بیا ته ګرانی او ته بیا ډیر ګرانی کی نو تب دا سي مطلب دي ځګی نه سکیجولینګ کې او بیا بخ بیا ما ریلیکس نه سي کو ته تب مندي کار ډیر شو او ته مطلب بیا سکیجولینګ نشي کوله مطلب سکیجولینګ نو پوسټونه مطلب مینول نشي کوله نو بیا بتا ته کار ګرانی او مطلب تب بیا دا نشي کوله ٹھیک ده نو اوس به موږ سو ګوره دې پوسټ پبلیشینګ باندې تاسو کلیک کړئ کنه اډ پوسټ دا نه نو بدی کې دا اورنې چې دا بس تاسو کوي ګوره بدی منځان پوه کوي اورنې تاسو دلته کې تصویرانه اډ کول شي کم پوسټ تاسو دا کوئی دوی مې ډیسکریپشن تاسو لیکل شي دا ډیسکریپشن مطلب دا ګوره زوس دا باندې کلیک کوم دلته لاندې پبلش ناو راځي کنه ګوره دا پبلش ناو چې موږ کله سکیجولینګ ته واړو دلته بیا موږ د سکیجول لازم پبلش ناو مطلب دا واست ډایرکټ پبلش کول شي ګوره زوس تصویر والا ما هغه تصویر زموږ ز پوسټ کوم ٹھیک دا بدلته راشي وزل دا بدی ڈسکرپشن راشی بو ڈسکرپشن کی تاسو ٹیگ لیکل شی گوری 30 ٹیگ ہیش ٹیگ تاسو بدی کی لیکل شی او پانچ پوری تاسو دا کوئی کسان مینشن کول شی بدی کی ٹھیک دا نو گوری زوی مچی او ڈسکرپشن چی دا 2195 ورڈ تاسو لیکل شی نو گوری زوی مچی دا ڈسکرپشن ولی کم بس ڈسکرپشن کی منگ ہیش ٹیگ زک نہ لگو گنا اگ بیا بت کاری لگوٹے نو دیر پار منگ بدی اونلی پرٹ کی فرسٹ کمنٹ استعمال ہو سیدنا فرسٹ کمنٹ اپشن ہی نہیں نو زدل تو ایم چے ہاؤ ٹو مطلب کریئٹ ہاؤ ٹو کریئٹ پنٹرسٹ بزنس اکاؤنٹ زو دا ما سی مطلب دوستا سب پوئے دا فارن لی کما کنا چی دا ما پا دا گو کو پنٹرسٹ بزنس اکاؤنٹ ٹھیک دا نو دا ما دا دی کی ڈسکرپشن ہو لی کو وہ سب پسٹ کمنٹ دا برا شی ہو دل دا با ہیش ٹیک ہو لی گئی گورے زگر دا سب ہیش ٹیک دا مطلب پنٹرسٹ بیا پلانکے بیا پلانکے وس پنځه تاسو دلته دغه هم لیکل شي ها پنځه کسانو مینشن کول شي لکه مطلب تاسو ولته کې انستګرام کې څوک مرګري یا څوک افیشل کسانی نو هغه دا ایٹ دا ریٹ بو وای دا ایٹ دا ریٹ دا 5 چې لیکل دی او دا غنه پس تاسو هغه کس نوم ولیکای نو یوزر نیم به ولیکای نو هغه مینشن شي ٹھیک دا وس تاسو دلته کې ټیگز لیکل شي 28 پورې ټیگ لیکل شي کاغه تاسو زر تا مطلب په دې مارکیټینګ یو دا دې ټیگ ومګه معلومه څنګه تاسو ګوګل نوم راغسته شي تاسو نور پوسټ نوم راغسته شي زبر تاسو ایس ایو یو اپشن دا کنه کورس ته کوم بیا په تاسو باندې کې په دې پوه شي ایس ایو ټیک دا سرچ انجن اپټیمایزیشن اې ته ومګه وایو نو دا شي جدا جدا کورس ته کدا چې یو یو تاسو شروع کوم مطلب ډېر ټایم لګي ما 1x1 شروع کړی دی مطلب نو تاسو به اسانه کی نو دا موږ دا ولیکل ٹھیک دا وس ګورې دا سلیکټ ټایم نه اوس بل پبلش ناو چینج ګور سلیکټ ټایم زم چې دا کله مار وکا زم چې دا پوسټ دې دا مار په 30 تاریخ باندې سو کا اپلوډ کا سو کا 30 تاریخ اپلوډ کا او مطلب ټایم بس شي اے ایم بای یا پی ایم بای ساری وکا کوم اس په خینه وکا زم چې ساری وکا مطلب سس وکا دا چې څنګه کوی خا ټایم ګینټي بس زم چې 15 بجې دی سحر شپږ بجې دی اته بجې دی اته میکړه خا تاریخ دا سلیکټ کا 29 یا 30 29 شو ټیک دا نو هغه تاسو اوس خو خره 30 کوي یو 29 کوي ها اوس ګورې چې دا څنګه سیو ما غن در پبلش نو بس کیجول شي ټیک دا ګورې زم چې دا څنګه پی ایم کې دا 15 بجې مې کو او 29 تاریخ مې کو ټیک دا اس کیجول لا غي نه کیجول لا غي اوس که تاسو دین نور تصویران اپلوډ کوی دا اپلوډ کوي اوس
ګوره تاسو سکیجول وو د پوسټ پر سکیجول شي کسٹم ټایم د دې وس پښو کسٹم ټایم یو پلانر راځي په پلانر هم پوه کومه چې پلانر تاسو کلیک کړئ د کسٹمایز پلانر روم راځي دې نیم کولای شي بهر نیم کولای شي باقي به هم پوه کوم ٹھیک ده که تاسو پلانر دې نه کړئ دا کوئی ګوره دا یو پوسټ مون سکیجول شو ٹھیک ده دا به سره شي دلته اې دې راغی دوه که شو دي که تاسو 15000 پوسټونه سکیجول کړل ټول بدل تر شي نو او به تاسو په اسانه شي ها وس تاسو کوي ګوره ماته سکیجول وره خبره وکړم سکیجولینګ به څنګه دا پلانر پلانر ودا سی کنه مطلب چې موږ په یو سپیسیفیک ورځ باندې بیا په کې وبکه سکیپ کو مطلب خپل یو لغه جوړ کو مطلب پلانر جوړ کو او بیا موږ چې پوسټ ټایم کریټ کو هغه موږ نه دلته پوسو کې چې پلان په طریقې په پلان په ذریعہ باندې کې نو هغه پلان به سر موږ دا ګوره په سیټینګ باندې کلیک کړئ سیټنګ کلیک کول اند پلانر نه دلته هم پلانر دی الته هم کریټ کیږي دلته هم کریټ کیږي نو پلانر باندې کلیک کړئ صحیح دا پلانر باندې کلیک کوو ګوره ته به یو خپل اول بخپل ټایم ګینټي وخت په سګ ګینټي باندې تک کار کوي ځکه چې 3 بجې شوې دا منټونه سره 00 کر په 3 شو بیا اے ایم کا پی ایم ځکه چې ماسپخینې کا صحیح دا ماسپخینو وز د اتوار په ورځ د زیارت په ورځ د سپ ورځ تک ځکه چې منډې وینزډې فرایډې او سنډې دې په ورځ باندې مال په لس لس بجې یا په درې درې بجې باندې پوسټونه به تکي ګورې دا بوس په دې درې ورځو روانې سلور باندې اے دار واغستو وز ځکه کلال تک پوسټ کوم هغه د منته پوسټ کې تر خپل پلان په ذریعہ باندې را پوسټ کینو ځکه چې او نو اولنې منډې په ورځ مال یو کوي د وینزډې په ورځ بل کوي د فرایډے پر روز بل کې سنډے پر روز بل کې یو یو روز وب کې سکیپ کوي سو پلان تاسو دا سي کریټ کولای شئ ٹھیک ده نو وس ما تاسو وی چې دا موږ وری کو زر ته دا ایکسپلین کوم ٹھیک ده دا موږ زګه کو کنه چې مطلب کله موږ په های لیول باندې مارکیټینګ شروع کو نو موږ ته منیجمنت ډیر زیات ګرانی بیا زګه چې منیجمنت لمغه دونه ټایم ورکو نو بیا موږ مارکیټینګ نشو کولای لکه تاسو روزانه پوسټونه جوړه او ناسي ورتا او هغه کې نو هغه مطلب ته ګران پری وته کته د کمپنی سره بیا په یو لیول باندې کار کوي نو دا غي به تاسو سره مطلب ته بداسي نه جته پوسټونه جوړه دا غو سره خپل ډیزاینران یا مطلب د دې خپل کسانی هغه ته تباغو ته چې وای مال دادا پوسټونه جوړ کړي وي میاشتې هغه ته په ځې پوسټونه جوړ کړي اور ته چې وسی مال راګه ته وای تر والی دی پلانر ته براشي اونلی پلت ته براشي یا بل بفر بفر اپ ته یا ار یو دی هغه ته براشي ٹھیک دا پاگے کے بھائی تا دلتا کی پھوٹ کے چی پھوٹ کے مطلب سارے یوی میں شکار وشو تب بس غلے ناسی آگا کس تا بتا بیا ویچے مالا دا بلی میں شکار وشو جوڑا ہوا نو جب بلی میں شکار جوڑی شی نو آغام تا بیا مطلب بور کولے شی تا قشن تا یہ سکیجول کولے شی بیا بتا لات شی مطلب خپل ایکچولی مارکیٹنگ بشورو کی نو دیتا پارا منگ سکو دا دا کو دا ماتا سنن دا سو خو دا انسټاګرام د پاره خو نو امید کوم چې تاسو په دې فوشو یی او د نیکسټ ویډیو فورې مالو اجازه ترکې دا الله فرمان